سلامونه، نیکې هیلې، احترامات ګرانو لیدونکو، خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ. زموږ د نن ورځې درس د وینډوز عملي زده کړه دویم درس ده دوستانو. تیر درس کې یا اول درس کې موږ تاسې د کمپیوټر بعضې تعریفونه د وینډوز تعریف باندې خبرې کړې وې دوستانو، او د ډیسکټاپ صفحې په اړه بعضې معلومات ورکړي وو دوستانو. نو نن د همدې وینډوز د عملي درس دویم درس ده یا دومه ورځ ده. راځو دوستانو له ډیسکټاپ څخه شروع کوو. تیر درس کې مو ویلي وو دوستانو چې دې قسمت یا دې صفحې ته ډیسکټاپ وایي، یا بعضې خلک سکرین هم ورته وایي دوستانو. او ډیسکټاپ باندې چې هر څه پراته وي دوستانو هغه ته آیکن وایي، او آیکن خپله تصویر ته ویل کېږي دوستانو. چې د آیکن په واسطه باندې بیا موږ تاسې کولی سو یو پروګرام له بل پروګرام څخه فرق یې وکړو او یا تفاوت وکړو دوستانو. بل هم دوستانو وویل چې دغه لاندې قسمت دا توره کومه صفحه چې ده دې ته ټاسک بار ویل کېږي دوستانو. بیا ټاسک بار چې ده خپله په څو بخښو باندې تقسیم شوی ده، چې دې قسمت دا د وینډوز لوګو چې ده دې ته سټارټ بټن ویل کېږي دوستانو. کله چې په دې باندې بیا تاسې کلیک کوئ دا صفحه خلاصېږي، دې ته سټارټ مینو ویل کېږي دوستانو. بعضې ملګري او دوستان دي دوستانو د دې فرق نشي کولی، دې ته سټارټ مینو وایي، خو دې ته سټارټ مینو نه ویل کېږي، دې ته سټارټ بټن ویل کېږي. کله چې تاسې کلیک وکړئ دا صفحه خلاص شي، دې ته بیا سټارټ مینو ویل کېږي دوستانو. بل د دوستانو دې خواته دا قسمت دې ته سرچ انجین وایي، چې تاسې کولی شئ یو پروګرام یا یو شی سرچ کړئ. مثلا زه ورد پروګرام خلاصوم، دلته ورته لیکم چې ورد. دا دوستانو د قسمت کې موږ تاسې ته ورد پروګرام راغی، کلیک باندې کوو او یا انټر ته پریس ورکوو، موږ تاسې ته د ورد پروګرام خلاصېږي. یا هر پروګرام چې موږ تاسې وکړو دلته نوم ورته لیکو او موږ تاسې کولی شو هغه پروګرام خلاص کړو. دې قسمت ته سرچ انجین ویل کېږي. او له دې نه دې خوا چې دغه کوم آیکنونه تاسې وینئ دې ته دوستانو کویک لانچ وایي، یا کویک اکسس ټولبار هم بعضې خلک ورته وایي دوستانو. دلته هغه پروګرامونه راځي دوستانو کوم چې موږ تاسې زیات ترې استفاده کوو، هغه دلته موږ تاسې راوړو د کار د اسانۍ لپاره. په دې خاطر باندې موږ دلته راوړو چې موږ لنډ له دې ځایه وکولی شو همدا پروګرام خلاص کړو، تر څو چې موږ تاسې دلته سرچ انجین ته ځو، نوم یې لیکو یا سټارټ مینو ته ځو، هغه پروګرام پیدا کوو. وخت نیسي دوستانو، نو په هغه خاطر باندې موږ تاسې دلته آیکنونه راوړو. لاندې له همدې قسمته موږ تاسې کولی شو کوم پروګرام چې موږ تاسې په کار وي هغه له دې ځایه خلاص کړو دوستانو، فقط په یو کلیک باندې. دې خواته دوستانو دغه قسمت چې ده دا د تاریخ او ساعت موږ تاسې ښیي دوستانو. دې قسمت چې موږ تاسې کولی شو تاریخ او ساعت وګورو او تغیرات هم کې راولو دوستانو. هغه نه دې خواته دغه کوم بعضې آیکنونه دي لکه د سپیکر، موږ تاسې کولی شو چې سپیکر غږ زیات کړو یا کم کړو. وای فای سره وصل سو، مختلف وای فای نیټورکو سره وصل سو، له دې قسمته کولی شو موږ تاسې وصل سو، وای فای روښانه کړو او بیرته خاموشه کړو. له دې قسمته موږ تاسې کولی شو یا ایرپلین موډ چې ده یا حالت پرواز چې ده له دې ځایه کولی شو موږ تاسې هغه روښانه کړو او یا یې خاموش کړو. او بل د کمپیوټر یا موبایل هټسپاټ چې ده هغه له دې ځایه کولی شو موږ تاسې روښانه کړو او خاموش کړو. کولی شو د کمپیوټر چارج له دې قسمته وګورو، بیټرۍ څومره چارج لري، چارج اخلي نه اخلي، له دې قسمت موږ تاسې کتلی شو دوستانو. او دې خواته کونج کې چې کوم دغه اپشن ده دې ته دوستانو نوټیفیکیشن ایریا ویل کېږي. نوټیفیکیشن خپله خبر د اخطاریه ته ویل کېږي دوستانو. زموږ تاسې کمپیوټر کې کوم کار ترسره کېږي، مثلا کوم ایرر وي هغه موږ تاسې دلته مسیج راکوي. اوس فعلا زه کوم نوټیفیکیشن نه لرم، دلته لیکلي دي نو نیو نوټیفیکیشنز. کله چې موږ تاسې کمپیوټر سره فلش وصل کوو دوستانو، که هغه فلش وایرس ولري او کمپیوټر هغه وایرس وپېژني پیدا یې کړي، بیا دلته موږ تاسې ته نوټیفیکیشن راکوي چې دا فلش هم وایرس لري. او بغیر له هغو دلته نور اپشنونه دي دوستانو. نوټیفیکیشن ایریا کې
چې هغه هم تاسو کولی شئ استفاده ترې وکړئ تغییر یې کړئ مثلا بلوټوت ته له دې قسمته تاسو کولی شئ روښانه کړئ یا خاموش کړئ نایټ موډ ده دوستانو آل سیټینګ ده مثلا ایرپلین موډ ده داسې نور وی پی این او لوکیشن تاسو کولی شئ له دې ځای تغییر کړئ دې قسمت باندې بیا وروسته خبرې کوو دوستانو ځکه چې دا ډېرې خبرې لري ډېر درس ده نو نن ورځې په دې باندې خبرې نه کوو د دې نه لاندې چې تاسو راځئ دوستانو دلته د کمپیوټر برایټنس یا د صفحې روښنایي تاسو کولی شئ تغییر کړئ کم یې کړئ یا زیات کړئ داسې تاسو کولی شئ دوستانو تغییر یې کړئ د کمپیوټر برایټنس یا روښنایي دوستانو نو نن راځو دوستانو له سټارټ مینو څخه شروع کوو سټارټ بټن باندې کلیک کوو سټارټ مینو خلاصیږي موږ تاسو ته سټارټ مینو دلته مختلف بخشونه لري دوستانو چې دا ټول موږ وایو اول له دغه قسمته شروع کوو موږ تاسو دوستانو دا قسمت کې تاسو کوم پروګرامونه وینئ دا ټول هغه پروګرامونه دي چې موږ تاسو کمپیوټر کې انسټال شوي دي دوستانو یا د وینډوز پروګرامونه دي فایلونه دي او یا هم هغه اپلیکیشنونه یا سافټویرونه چې موږ تاسو انسټال کړي هغه ټول دلته لیست کېږي دوستانو او د انګلیسي د الفبا یا ای بی سی په اساس باندې دا ټول سورت شوي دي دوستانو تاسو وینئ ای ده بی ده سی ده او همداسې تر زیډ پورې ټول د اپلیکیشنونه او سافټویرونه سورت شوي دي دوستانو اول قسمت کې که تاسو دلته پام وکړئ دوستانو ریسنټلی اډیټ لیکلي دي یعنې هغه پروګرامونه چې موږ تاسو اخري ځل یا اخري وخت کې موږ تاسو هغه انسټال کړي هغه دې قسمت کې راځي لکه دلته ما اخري ځل چې کوم سافټویر انسټال کړی هغه کپ کټ دلته راغلی ده تاسو کولی شئ لاندې ځای خلاص کړئ له هغه نه لاندې دوستانو ای ده په ای حرف باندې چې هر سافټویر نوم شروع شوی وي هغه دلته راغلی وي دوستانو بیا وروسته له هغو بي ده سی ده همداسې تر ځایډه پورې دوستانو لاندې راځو دوستانو تاسو وینئ دا ټول هغه سافټویرونه او اپلیکیشنونه دي چې موږ تاسو کمپیوټر کې انسټال شوي دي مثلا د ما ورډ پروګرام په کار ده دا ټول پروګرامونه مخکې ما درته وویل چې سورت شوي دي د انګلیسي الفبا په حروفو په اساس باندې نو زه اوس غواړم ورډ پروګرام خلاص کړم زه باید ډبلیو دلته پیدا کړم ډبلیو پیدا کوم دوستانو راځم ډبلیو دغه دې قسمت کې دوستانو راځم دلته ګورو چې ورډ پروګرام هم دلته قرار لري موږ تاسو کولی شئ له دې ځایه خلاص کړو بل مثلا دوستانو زه غواړم فوټوشاپ پروګرام خلاص کړم فوټوشاپ په پی باندې شروع شوی دی دوستانو اول حرف د فوټوشاپ پی ده نو راځو دلته پی موږ تاسو پیدا کوو دوستانو دې قسمت کې موږ تاسو ګورو دوستانو چې پی شته نو دلته راځم زه دوستانو فلحال فوټوشاپ دلته نشته دوستانو خو کوم پروګرامونه چې په پی باندې شروع شوي هغه دلته راغلي لکه فوتوس پاور پوینټ پبلیشر پی ډی اف ټولز پینټ دا ټول دلته راغلي دي دوستانو اوس زه غواړم دوستانو مثلا اکسل پروګرام خلاص کړم اکسل پروګرام نوم چې ده په ای باندې شروع شوی نو موږ تاسو راځو دلته ای پیدا کوو دا ده دوستانو ای دلته موږ تاسو ګورو چې مایکروسافټ اکسل دلته شته او بله طریقه د پروګرام د خلاصولو یو خو دا وه چې موږ تاسو باید هغه پروګرام چې په کوم حرف باندې شروع شوی له دې ځای باندې موږ تاسو هغه حرف پیدا کړو بیا کولی شو خلاص کړو بله طریقه یې دا ده دوستانو چې موږ تاسو کولی شو دلته سرچ انجن کې د پروګرام نوم ولیکو او خلاص کړو مثلا زه غواړم اکسل خلاص کړم دلته لیکم اکسل دلته موږ تاسو د اکسل پروګرام راځي موږ تاسو کولی شو خلاص کړو او نور طریقې هم لري چې وروسته بیا خبرې باندې کوو دوستانو اوس راځو چې زموږ تاسې د درس موضوع بلې خواته ولاړه نه شي بل د دې خواته دا قسمت کې که تاسې وګورئ بعضې عکسونه راغلي دي دې ته ټایلز ویل کېږي دوستانو ټایلز هم خپله عکس ته ویل کېږي دوستانو نو دلته هم مختلف پروګرامونه دي په شکل د ټایلز راغلي دي مثلا لکه مایکروسافټ ایج ده ایمیل ادرس ده مثلا ایمیل
کوم اپلیکیشن چې د لدې ځای کولای شي خلاص کړي لینکډ ان چې مثلا لدې ځای کولای شي خلاص کړي کالکولیټر ده مثلا مایکروسافت سٹور ده دلته بعضې پروګرامونه راغلي دي چې آیکنونه یې شته تاسې کولی شئ لدې ځای خلاص کړئ او که دلته تاسې کوم پروګرام وغواړئ اضافه کړئ هم اضافه کولی شئ ټایلز ته یا کوم پروګرام مثلا وغواړئ له دې ځکه له منځه یوسئ هم کولی شئ مثلا زه د لینکډ ان غواړم له دې ځایه ایسته کړم دلته دې ونیسئ په دې باندې رایټ کلیک کوو دوستانو دلته موږ تاسې راځو انپن فرام سټارټ ورته وایي داسې ووایو دوستانو له دې ځایه ورکېږي دوستانو اوس زه غواړم د ورد پروګرام دلته آیکن یې راسي لاندې ځای مثلا چې د کار د اسانۍ لپاره هر وخت چې زه وغواړم ورد پروګرام خلاص کړم ډایرکټ دلته راسم او په هغه باندې کلیک وکړم موږ تاسې ته د ورد پروګرام خلاص شي نو راځو ورد پروګرام پیدا کوو دوستانو ډبلیو ته راځو دا ډبلیو ده دوستانو دغه د ورد پروګرام دې باندې رایټ کلیک کوو دوستانو دلته راځو مور ته او دلته ورته وایو چې دلته اوس سټارټ کې شته دوستانو دا خو ټسبار کې ده دلته هم شته دوستانو ورد پروګرام خپله دا قسمت کې په سټارټ کې شته دوستانو نو زه راځم یو بل پروګرام غواړم چې دلته راسي یو پروګرام موږ تاسې پیدا کوو دوستانو مثلا دا فوتوشاپ پروګرام ده فوتوشاپ پروګرام باندې رایټ کلیک کوو دوستانو او دلته ورته وایي چې پین ټو سټارټ دې باندې چې کله کلیک وکړو دوستانو موږ تاسې ګورو چې دلته د فوتوشاپ پروګرام یا سافټویر آیکن دلته اضافه شو دوستانو او که غواړئ چې موقعیت یې تغییر کړئ بیا له دې ځایه کولی شئ داسې د آیکن باندې کلیک وکړئ داسې ونیسئ او بلې خواته یوسئ هر ځای چې تاسې غواړئ هماغه قسمت کې کولی شئ هغه اپلیکیشن آیکن اضافه کړئ دوستانو او بل دوستانو که تاسې چېرته کتلي وي د سټارټ مینو په وینډوزو کې مختلف شکل لري مثلا وینډوز 10 کې چې ده داسې شکل لري زه تاسې ته د وینډوز 7 سټارټ مینو ښیم دوستانو وینډوز 7 کې موږ تاسې په دې قسم سټارټ مینو درلوده دوستانو چې فقط هغه پروګرامونه دلته راکړو او په شکل د ټایلز پروګرامونه نشته پکې که موږ تاسې د وینډوز 8 سټارټ مینو وګورو دوستانو هغه کې بیا ټول اپلیکیشنونه چې دي په شکل د ټایلز راغلي دي دوستانو دا تاسې ګورئ دا قسم سټارټ مینو نه لري وینډوز 8 کې ټول پروګرامونه چې دي یا سافټویرونه هغه په شکل د ټایلز راغلي نو وینډوز 10 چې ده د وینډوز 7 او د وینډوز 8 کمباینیشن یا ترکیب ده دوستانو هغه دواړه ترکیب کړي دي سره او وینډوز 10 یې ترې جوړ کړی ده چې دلته موږ تاسې ګورو که سټارټ مینو د وینډوز 10 خلاصه کړو هم په شکل د وینډوز 7 یا د وینډوز 7 ده سټارټ مینو او هم په شکل د وینډوز 8 یا اتم وینډوز ده یعنی وینډوز 10 ده دوستانو د وینډوز 7 او د وینډوز 8 کمباینیشن یا ترکیب ده دوستانو هغه دواړه ترکیب کړي یا کمباین کړي دي سره او وینډوز 10 یې ترې جوړ کړی ده بل د دوستانو له دې قسمته دلته چې کله د سټارټ مینو دا بغل ته تاسې راسئ له دې ځایه کولی شئ سټارټ مینو سایز غټ کړئ دوستانو هم ورټیکلي تاسې کولی شئ دا سایز غټ کړئ او هم هاریزنټلي تاسې کولی شئ دا سایز غټ کړئ دوستانو دا یې بلکې موږ تاسې چېرته دلته زیات پروګرامونه دي دوستانو مختلف پروګرامونه دي که غواړو چې لاندې لاړ شو یو خو دا ده چې دلته موږ تاسې ته سکرول بار ده دا سکرول بار باندې کلیک کوو او لاندې راځو دوستانو او بل که تاسې ماوس کې یو بټن لیدلی وي یو بټن ده هغه ته ویل ویل کېږي دوستانو هغه د سکرول لپاره استفاده کېږي کله چې تاسې لاندې هغه تاووئ لاندې سکرول کېږي او پاس که غواړئ لاړ شئ نو هغه باید پاس تاو کړئ تر څو دا سکرول بار پورته لاړ شي دوستانو بل راځو دوستانو سټارټ مینو کې دلته نور بعضې اپشنونه دي دا هم وایو دوستانو دا لاندې قسمت کې که راسو دلته پاور لیکلي دوستانو چې پاور خپله برقه ویل کېږي
دې باندې کله کلیک کوو دوستانو دلته موږ تاسو ته په وینډوز 10 کې درې اپشن خلاصېږي. یو ریسټارټ ده، شټ ډاون ده او سلیپ ده. بعضې وخت کې دا اپشنونه زیاتېږي. مثلا کله تاسو وینډوز اپډیټ کوئ دلته دا اپشنونه زیاتېږي، لیکلي سي شټ ډاون ان اپډیټ یا ریسټارټ ان اپډیټ لیکلي وي. هغه اپشنونه اوس نشته دوستانو. نو راځو دوستانو اول ریسټارټ ته راځو. ریسټارټ څه وخت استفاده کیږي دوستانو؟ کله چې موږ تاسې مثلا کوم پروګرام کې کار کوو کمپیوټر جام کیږي، نو موږ تاسې راځو هغه ریسټارټ کوو، یعنې کمپیوټر دوباره روښانه شي، خاموش دې شي بیرته دې روښانه شي. دې ته ریسټارټ ویل کیږي دوستانو. بل د شټ ډاون، کله چې موږ تاسې وغواړو په مکمل ډول خپل کمپیوټر خاموش کو، نو موږ تاسې له شټ ډاون څخه استفاده کوو. بعضې ملګري دي د کمپیوټر له پاور بټن څخه کمپیوټر ګلوي. دا غلط کار دی دوستانو، دا د کمپیوټر تخت خرابوي، سوځوي. نو اساسي او اصولي طریقه یې دا ده چې تاسې راسئ دلته سټارټ مینو خلاصه کړئ، پاور ته راسئ او شټ ډاون باندې کلیک وکړئ. دا یو اصولي طریقه ده چې تاسې کولی شئ خپل کمپیوټر خاموش کړئ. او بل د دوستانو سلیپ. سلیپ کوم حالت ته ویل کېږي دوستانو؟ مثلا ما ورډ پروګرام خلاص کړی ده، هغه کې مې لیکنه کړې ده، نو ما ته یو کار پیدا سو د 10 یا 20 دقیقو لپاره. زه نه غواړم چې خپل کمپیوټر خاموش کړم، شټ ډاون یې کړم یا یې ریسټارټ کړم. نو زه راځم سلیپ باندې کلیک کوم دوستانو. سلیپ داسې یو حالت ده دوستانو چې کمپیوټر ستاسو د خوب حالت ته بیایي. سلیپ خپله خوب ته ویل کېږي، د خوب حالت ته بیایي، یعنې کمپیوټر خاموشه کېږي، برق مصرفوي، په مکمل ډول کمپیوټر نه ګلېږي. هغه کوم پروګرامونه چې موږ تاسې خلاص کړي هغه نه بندېږي، فقط کمپیوټر د خوب حالت ته ځي، لکه انسان چې ویده وي، کوم کار نشي کولی، صرف ویده ده. نو کمپیوټر هم د خوب حالت ته ځي. زموږ تاسې کوم پروګرامونه چې خلاص شي هغه کې کوم تغیرات نه راځي، هغه نه بندېږي. هر وخت چې بیا موږ تاسې غواړو کمپیوټر د سلیپ له حالته وباسو، کیبورډ کې انټر یا بله کوم بټن باندې کلیک کوو او کمپیوټر بیرته روښانېږي دوستانو. او یو بل اپشن د دوستانو چې دلته نشته، د هایبرنیټ په نامه ده، هغه کنټرول پانل کې شته. بیا زه تاسو ته ښیم دوستانو هغه فرق بیا څه دی دوستانو. هایبرنیټ هم داسې یو حالت ده لکه سلیپ. سلیپ کې زموږ تاسې کمپیوټر په مکمل ډول باندې خاموشه کېږي نه، خو هایبرنیټ کې ده دوستانو. کله که موږ تاسې هایبرنیټ کو کمپیوټر، هغه په مکمل ډول باندې کمپیوټر خاموش کوي دوستانو، چې کمپیوټر برق مرق شي نه مصرفوي دوستانو. هایبرنیټ د دې لپاره استفاده کیږي دوستانو، مثلا موږ تاسې کوم پروژه باندې کار کوو فی الحال، او موږ تاسې ته یو ضروري کار پیدا کیږي، نو موږ نه غواړو چې همدا کوم پروګرامونه چې موږ تاسې خلاص کړي دي هغه دې بند شي یا د کوم تغیرات پرې راشي. نو موږ له هایبرنیټ څخه استفاده کوو دوستانو. هایبرنیټ باندې کلیک کوو او زموږ تاسې کمپیوټر مکمل خاموشه کیږي دوستانو. خو فرق یې له شټ ډاون سره دا ده چې شټ ډاون که موږ تاسې کمپیوټر شټ ډاون کو، کوم پروګرامونه یا اپلیکیشنونه چې موږ تاسې خلاص کړي دي هغه ټول بندوي، وروسته له کمپیوټر په مکمل ډول باندې خاموش کیږي. او هایبرنیټ څه ده؟ هایبرنیټ بیا داسې نه ده، کمپیوټر په مکمل ډول خاموشیږي، خو کوم پروګرامونه چې موږ تاسې خلاص کړي هغه نه بندېږي. کله چې موږ تاسې بیرته کمپیوټر روښانوو، بیرته هغه کوم پروګرامونه چې موږ تاسې خلاص کړي دي په همغه پخواني کوم حالت کې چې موږ تاسې کمپیوټر خاموش کړی و یا هایبرنیټ حالت ته بیولی و، همغه ځای کې بیرته شروع کېږي دوستانو. او له سلیپ سره بیا د هایبرنیټ فرق دا ده دوستانو چې سلیپ کمپیوټر مکمل ډول باندې نه خاموشوي دوستانو، کمپیوټر د خوب حالت ته ځي، برق هم مصرفوي، او بیرته موږ کولی شو کله چې کمپیوټر روښانه کړو خپل پروګرامونو کې تغیرات راولو یا بیرته له همغه ځای څخه یې شروع کړو. او هایبرنیټ څه ده؟ هایبرنیټ بیا په مکمل ډول باندې کمپیوټر خاموشوي، یعنی کمپیوټر داسې حالت ته ځي چې برق نه مصرفوي دوستانو، مکمل خاموشي، خو هغه زموږ تاسې اپلیکیشنونه نه بندېږي دوستانو. له دې نه پورته دوستانو بل د سیټینګ ده، د کمپیوټر مکمل تنظیمات که تاسې غواړئ د کمپیوټر کې تنظیمات تغییر کړئ یا تبدیل کړئ، له دې ځایه تاسې کولی شئ هغه تغیرات راولئ. دا یو غټ درس ده دوستانو، ډېر موضوعات دي په دې کې، بیا وروسته خبرې کوو. له دې نه پس تاسې ګورئ پکچر ده دوستانو.
پکچر باندې تاسو کلیک وکړئ دوستانو مستقیم تاسو هغه پکچر فولډر ته بیایي دوستانو موږ تاسو دلته مای ډاکومنټ کې مای ډاکومنټس کله خلاص کړو دوستانو دلته موږ تاسو د پکچر یو فولډر لرو دوستانو که چیرې غواړئ په مستقیم ډول باندې همدا فولډر خلاص کړئ نو راځئ سټار بټن باندې کلیک کوئ او دلته پکچر باندې کلیک کوئ مستقیم تاسو ته همغه د پکچر فولډر خلاصوي دوستانو بل د ډاکومنټس که موږ تاسو وغواړو ډاکومنټ خلاص کړو د دې قسمت هم خلاصولی شو دلته مای ډاکومنټ باندې به کلیک کوئ دلته به ډاکومنټ خلاصوئ او که چیرې وغواړئ چې همدا فولډر مستقیم له سټارټ مینو څخه خلاص کړئ دلته راځئ ډاکومنټ باندې کلیک کوئ مستقیم تاسو ته هغه ډاکومنټ فولډر خلاصوي بل دلته دوستانو موږ تاسې که چېرته څو یوزر نیم ولرو دوستانو څو یوزرونه ولرو هغه دلته موږ تاسې ته لیست کېږي اوس فعل حال زه فقط یو یوزر لرم د اډمنسټریټر په نامه باندې هغه دلته موږ تاسو ته راغلی ده او دلته درې نور اپشنونه دي دوستانو یو ساین اوټ ده لاک ده او چینج اکاونټ سیټینګ ده دوستانو ساین اوټ هغه وخت استفاده کېږي دوستانو کله چې موږ تاسې وغواړو کمپیوټر خاموش نه کړو فقط ساین اوټ یې کړو یعنې کوم پروګرامونه چې موږ تاسې خلاص کړي دي هغه بندېږي او کمپیوټر خاموشېږي داسې نه خاموشېږي دوستانو لکه شټ ډاون ځي هغه ویلکم سکرین ته دوستانو هلته بیا موږ تاسې کولی شو وروسته بیرته خپل یوزر ته لاګین شو یا که چیرې موږ تاسې مثلا 2 یا 3 یوزرې ولرو یو یوزر هم خلاص کړی وي هغه بندوو ساین اوټ کوو او غواړو بل یوزر خلاص کړو هم کولی شو له همدې ساین اوټ څخه استفاده وکړو ساین اوټ داسې ده دوستانو لکه موږ تاسې فیسبوک کې کار کوو کله چې کار خلاص شي او غواړو فیسبوک بند کړو له ساین اوټ څخه استفاده کوو نو دا هم هماغسې کار کوي دوستانو بل اپشن ده د لاک دوستانو داسې کار کوي کله چې موږ تاسې وغواړو دغه د ډیسکټاپ سکرین بند کړو مثلا موږ تاسې کمپیوټر ته پاسورډ ورکړی ده موږ تاسې ته یو کار پیدا شو غواړو چې کمپیوټر خاموش نه شي فقط لاک شي دا د کمپیوټر صفحه بنده شي څوک تغیرات زموږ په فایلو کې یا زموږ وینډوز سیستم کې څه تغیرات رانولي فقط دلته لاک باندې کلیک کوو دوستانو زموږ تاسې د کمپیوټر سکرین بندېږي بیرته انټر باندې کلیک کوو دوستانو پاسورډ ورکوو او کمپیوټر بیرته موږ تاسې ته له لاک حالت څخه وځي دوستانو او بل دلته پاس یو بل اپشن ده دوستانو چینج اکاونټ سیټینګ دې باندې کلیک وکړئ دوستانو دلته د اکاونټ یا زموږ تاسې د یوزر مختلف تنظیمات یا سیټینګ دي په هغه کې موږ تاسې کولی شو تغیرات راوړو مثلا که د یوزر نیم عکس موږ تاسې وغواړو تبدیل کړو له دې ځای کولی شو دلته راځو که کامرا باندې نوی عکس اخلي له دې ځای کولی شو موږ تاسې کلیک وکړو کامرا باندې او عکس واخلو او کوم بل ځای بل قسمت د کمپیوټر کې تاسو کوم عکس ولرئ هغه براوز فاروان په دې باندې کلیک کوئ او هر ځای کې چې ستاسو عکس وي هغه انتخابولی شئ دوستانو دلته مثلا دا عکس غواړئ انتخاب کړئ دلته چوز پکچر باندې کلیک کوئ هماغه عکس تاسو یوزر نیم ته انتخابیږي دوستانو او نور اپشنونه دي مثلا لکه یور انفارمیشن خو دغه صفحه ده دوستانو چې تاسو فقط کولی شئ خپل یوزر نیم عکس تبدیل کړئ مثلا ایمیل او اکاونټ په اړه نور معلومات تاسو کولی شئ یو اکاونټ یا ایمیل اضافه کړئ ساین ان اپشنونه دي دوستانو دې باندې بیا وروسته خبرې کوو دا نور اپشنونه دلته نه وایي موږ تاسې دا کنسلوو دوستانو بله خبره ده دوستانو چې دلته لاندې تاسې دغه اپلیکیشنونه وینئ مخکې هم ما تاسو ته وویل چې دې قسمت ته کویک لانچ وایي یا کویک اکسس ټول بار هم ورته ویل کېږي دې قسمت کې ما بعضې پروګرامونه راوستلي دي د بعضې پروګرامو آیکنونه دلته شته دوستانو ما په دې خاطر راوستلي دي کار د اسانۍ لپاره چې زه مثلا مایکروسافت ورد څخه استفاده ډېره کوم هغه دلته ما راوستلی دی یا مایکروسافت اکسل مستقیم موږ تاسې کولی شو دې باندې کلیک وکړو او موږ تاسې ته د ورد پروګرام خلاصېږي
که دلته دې قسمت کې تاسې وغواړئ کوم بل سافټویر اضافه کړئ، تاسې کولی سئ سټارټ بټن باندې کلیک وکړئ او دلته له هر سافټویر چې تاسې وغواړئ آیکن یې دې قسمت کویک لانچ ته راسي. مثلا کپ کټ ته زه غواړم د دې قسمت ته اضافه کړم، راځئ همغه آیکن یا سافټویر باندې رایټ کلیک کوئ او دلته راځئ تاسې مور ته دوستانو. یو خو دا پین ټو سټارټ تاسې دغه قسمت ته موږ تاسې یو اپلیکیشن اضافه کوو. دلته راځو مور ته چې کله راولو دلته ورته وایو چې پین ټو ټاسک بار، دې باندې کلیک وکړو دوستانو. دلته تاسې وینئ چې د کپ کټ آیکن دې قسمت کې اضافه شو دوستانو. بلکې دلته وغواړئ چې تاسې دغه د آیکنو موقعیت تغییر او تبدیل کړئ دوستانو. مثلا کپ کټ زه غواړم دلته رانیسي، دې قسمت کې راسي. دا آیکن باندې تاسې کلیک کوئ، نیسئ او دلته یې تبدیلوئ دوستانو. هر قسمت کې چې تاسې غواړئ همغه ځای کې یې پرېږدئ، همغه آیکن همغه ځای کې اضافه کېږي دوستانو. بل دوستانو په دې باندې رایټ کلیک وکړو، مور ته راځو دوستانو. که چېرته وغواړو بېرته همدا کپ کټ کوم آیکن چې موږ تاسې کویک لانچ کې اضافه کړی وو، که غواړو چې له دې ځایه یې ایسته کړو، بېرته راځو دلته مور باندې کلیک کوو، ان پین فرام ټاسک بار ورته وایو. دې باندې کلیک وکړئ دوستانو، وینئ چې له کویک اکسس ټولبار یا کویک لانچ څخه د کپ کټ آیکن ورک شو. بل دوستانو بعضې وخت که تاسې لیدلي وي بعضې زموږ دوستان دي یا ملګري دي چې هغه د یو سافټویر یا اپلیکیشن لپاره یو شارټکټ څخه استفاده کوي. مثلا ورد پروګرام ده، داسې نه کوي چې هغه دلته راسي سټارټ بټن باندې کلیک وکړي او دې قسمت کې د ورد پروګرام سرچ کړي او وروسته له هغوی خلاص کړي. هغه ته یو شارټکټ ورکړی وي. مثلا د ورد پروګرام په ډبلیو باندې شروع شوی ده، هغوی داسې یو شارټکټ ورکړی چې کله کنټرول الټ ډبلیو پریس کړي مستقیم د ورد پروګرام ورته خلاص شي. نو دا څنګه کولی شو دوستانو؟ موږ تاسې راځو سټارټ بټن باندې کلیک کوو، سټارټ منو چې کله خلاص شو راځو د ورد پروګرام پیدا کوو. د ورد پروګرام ډبلیو حرف کې ده، نو دلته راځو ورد پروګرام څنګه کله پیدا کړو، په دې باندې رایټ کلیک کوو دوستانو. راځو مور ته چې کله رالو دوستانو، دې قسمت ته تاسې راځئ اوپن فایل لوکیشن، د فایل موقعیت یا اصلي لوکیشن پیدا کوي تاسو ته دوستانو. په دې باندې کلیک وکړئ. د ورد پروګرام چې د کمپیوټر په هر موقعیت کې انسټال وي، د کمپیوټر په سی ډرایو کې هغه انسټالي، هغه د ورد پروګرام اصلي موقعیت موږ تاسو ته خلاصوي. دغه دوستانو د ورد پروګرام موږ تاسې ګورو دلته ډیس پی سی، سی ډرایو، پروګرام ډیټا، مایکروسافټ وینډوز او پروګرامز کې دلته موږ تاسې ګورو چې د ورد پروګرام پروت ده. په همدې ورد پروګرام باندې رایټ کلیک کوو، دلته راځو دوستانو پراپرټیز ته، پراپرټیز باندې کلیک کوو او دلته موږ تاسې راځو شارټکټ ټاب ته دوستانو. دې قسمت ته چې کله رالو شارټکټ کې قسمت ته چې موږ تاسې رالو دوستانو، دلته اوس موږ تاسې ګورو چې مایکروسافټ ورد هیڅ شارټکټ فعل حل نه لري دوستانو. که موږ تاسې وغواړو چې اضافه یې کړو، دې قسمت کې مثلا زه غواړم کنټرول ډبلیو ورکړم، دلته کنټرول الټ ډبلیو موږ تاسې ورکوو دوستانو یو شارټکټ. کله چې دا شارټکټ ورکړو راځو اپلای باندې کلیک کوو، اوکې باندې. اوس کله چې زه کنټرول الټ ډبلیو پریس کوم دوستانو، موږ تاسې ته د ورد پروګرام خلاصېږي. اوس ګورو دوستانو، زه له کیبورډ څخه کنټرول الټ ډبلیو ته پریس ورکوم دوستانو او موږ تاسو ته باید د ورد پروګرام خلاص شي. نو پوهېږم څه مشکل د ولې نه خلاصېږي. بیا راځو دوستانو یو ځل رایټ کلیک پراپرټیز ته راځو، شارټکټ ټاب ته کنټرول الټ ډبلیو، دا خو صحیح ده. څنګه نه خلاصوي؟ کنټرول الټ ډبلیو، کنټرول الټ ډبلیو. نه پوهېږم مشکل څه ده دوستانو. همدا طریقه ده، تاسې کولی شئ یو پروګرام ته شارټکټ ورکړئ. اوس فی الحال خلاص نه شو، نه پوهېږم څه مشکل ده.
بعضې وخت داسې مشکل سره موږ مخ کېږو دوستانو. په همدې طریقه داسې تاسې راځئ مایکروسافټ ورډ پیدا کوئ، هغه باندې رایټ کلیک کوئ، مور ته راځئ او اوپن فایل لوکیشن خلاصوئ. وروسته له همغه مایکروسافټ ورډ باندې رایټ کلیک کوئ، پراپرټیز ته راځئ، شارټکټ ته، او دې قسمت کې تاسې کولی شئ کوم شارټکټ چې غواړئ هغه ورته ورکړئ. مثلا زه غواړم کنټرول آر ورکړم، کنټرول آلټ آر، دا ځل دا شارټکټ ورکوم، اپلای اوکې باندې کلیک کوم، کنټرول آلټ آر باندې کلیک کوم دوستانو. اوس هم کار نه کوي، نه پوهېږم چې مشکل څه شی ده، بعضې وخت داسې مشکل مخته راځي دوستانو. همدا یې طریقه ده، تاسې کولی شئ یو پروګرام ته شارټکټ کې انتخاب کړئ دوستانو. بل د دوستانو زه راځم سټارټ بټن باندې کلیک کوم، سټارټ منو چې کله خلاص شي له دې قسمته مثلا موږ تاسې مختلف سافټویرونه انسټال کړي دي، که کوم پروګرام وغواړم چې حذف یې کړم یا ان انسټال یې کړم هغه هم له دې قسمت هم تاسې کولی شئ. مثلا اډاب اکروباټ ده، دا زه غواړم چې ان انسټال یې کړم، په دې باندې رایټ کلیک کوئ دوستانو، دلته ان انسټال لیکلي دي، همدې باندې کلیک وکړئ، تاسې ته مستقیم پروګرامز ان فیچرز صفحه خلاصېږي دوستانو. له دې ځایه چې تاسې هر پروګرام وغواړئ کولی شئ ان انسټال یې کړئ. مثلا زه غواړم اډاب اکروباټ غیر فعاله کړم یا ان انسټال یې کړم یا یې حذف کړم، په دې باندې موږ تاسې رایټ کلیک کوو او ان انسټال ورته وایو، یاس باندې کلیک کوو او دا زموږ تاسې له کمپیوټر څخه حذفېږي یا ان انسټال کېږي دوستانو. بله خبره ده دوستانو، موږ تاسې چې کله په اولین ځل باندې وینډوز انسټال کړو نو دا آیکنونه نه وي، فقط د ریسایکل بین آیکن دلته وي. مثلا دغه مای ډاکومنټ او ډیس پی سی دا نه وي. مثلا زه دا پاکوم دوستانو، راځم دې باندې رایټ کلیک کوم، ډیلیټ کوم دوستانو، مای ډیس پی سی ډیلیټ کوم دوستانو. او دا خو نور کوم اپلیکیشنونه دي، دا خو ما وروسته انسټال کړي دي دوستانو. کله چې موږ تاسې وینډوز په اول ځل انسټال کړو فقط د ریسایکل بین آیکن دلته وي، نور نه وي. یا بعضې وخت له موږ څخه پاکېږي دوستانو، لکه اوس چې ما د مای ډاکومنټ او د اس پي سي آیکنونه ډیلیټ کړو دغسې پاکېږي. نو څنګه کولی شو هغه بېرته موږ تاسې دلته اضافه کړو. راځو همدې د سټاپ باندې رایټ کلیک کوو او پرسنلایز ته راځو دوستانو، پرسنلایز باندې کلیک کوو. دلته دوستانو یو قسمت بخش داسې دی دیمز په نامه ده، دې باندې کلیک کوو دوستانو. او کله چې دا صفحه خلاص شوه دلته ریلیټډ سیټینګ ته موږ تاسې راځو، د سټاپ آیکن سیټینګ باندې کلیک کوو. په دې باندې سم کلیک وکړه دوستانو، هغه هر آیکن چې تاسې وغواړئ دلته انتخاب کړئ او د سټاپ مخ باندې بېرته همغه آیکنونه راځي دوستانو. مثلا زه مای کمپیوټر غواړم، یوزر فایلز غواړم، کنټرول پینل نه غواړم، دغه دوه آیکنونه غواړم بېرته په د سټاپ باندې موږ تاسې ته راشي. نو دې باندې دوستانو موږ تاسې ټک کوو او اپلای اوکې باندې کلیک کوو، بېرته همغه آیکنونه راځي. او بله خبره دلته دا دوستانو چې مثلا موږ تاسې اول زه د آیکنونه اضافه کوم دوستانو، اوس موږ تاسې ګورو دوستانو دلته بېرته د مای ډاکومنټ او د اس پي سي آیکنونه بېرته رالو. اوس دوستانو که چیرې موږ تاسې وغواړو د اس پي سي آیکن تغییر کړو، دا څنګه کولی شو؟ دا هم دوستانو فقط راځو د سټاپ باندې رایټ کلیک کوو، پرسنلایز ته راځو، بیا راځو دیمز آپشن باندې کلیک کوو، چینج د سټاپ آیکن سیټینګ ته راځو دوستانو. دې قسمت کې موږ تاسې د اس پي سي آیکن انتخابوو او دلته موږ تاسې چینج آیکن ورته وایو. دې قسمت کې چې هر آیکن تاسې غواړئ دوستانو هغه ورته انتخاب کړئ، همغه آیکن به تبدیل شي. مثلا زه غواړم د اس پي سي آیکن په دې شکل باندې وشي، دا انتخاب کوم، اوکې باندې کلیک کوم، بیا اوکې باندې کلیک کوم. اوس موږ تاسې ګورو د اس پي سي آیکن په دې رقم راغی دوستانو. د نورو سافټویرو هم کولی شئ آیکنونه تغییر کړئ. زه راځم بېرته د اس پي سي آیکن بېرته همغه پخواني حالت ته راولم. نو دلته زه ورته وایم چې ریسټورډ
ريسټور ډیفالت انتخابوم او یا بیرته راځم دا انتخابوم چینج آیکن ته او همغه آیکن پیدا کوم بیرته یې تغییروم. خو زه اوس راځم ريسټور ډیفالت ته راځم اپلای اوکې باندې کلیک کوم. اوس موږ تاسې ګورو چې بیرته د دس پی سي آیکن هغه پخواني یا ډیفالت حالت ته تبدیل شو. بل دوستانو کله چې موږ تاسې کوم سافټویر یا اپلیکیشن په اول ځل باندې انسټالوو د انسټالیشن اخري برخه موږ تاسو څخه یو سوال کوي چې آیا تاسو غواړئ د همدې سافټویر یو شارټ کټ د ډیسکټاپ په مخ باندې اضافه شي. نو که هغه چیرې موږ تاسو ټیک کو اوکې باندې کلیک وکړو د قسمه کې هغه اضافه کیږي لکه دغه پروګرامونه چې اضافه شوي دي مثلا کپ کټ ده کمتشیا ده باندې کم ده اردوینو ده دغسې اپلیکیشنونه اضافه شوي ځکه چې ما ټیک کړي دي او دلته اضافه شوي او که بعضې مثلا موږ تاسې هغه اپشن نه وي ټیک کړی دلته یې آیکن نه وي او وغواړو چې دلته د هغه آیکن اضافه شي هغه څنګه کولی شو. راځو دوستانو سټارټ بټن باندې کلیک کوو. د قسمت کې مثلا زه غواړم د مایکروسافت ورد آیکن دلته اضافه کړم. راځم ورد پروګرام پیدا کوم دوستانو ډبلیو کې د دوستانو دې باندې رایټ کلیک کوو. دوستانو په بخښنې سره رایټ کلیک نه کوو فقط همدا آیکن داسې نیسو د پروګرام او دې خواته کشوو دلته پرېږدو. اوس موږ تاسې ګورو د مایکروسافت ورد آیکن هم دلته یا شارټ کټ د قسمت کې اضافه شو. بله خبره دا دوستانو مثلا زه غواړم همدا آیکن یا بل کوم شی کوي زه له دې ځایه ډیلیټ کړم. راځم رایټ کلیک کوم ډیلیټ باندې کلیک کوم. موږ تاسې ګورو دوستانو چې په مستقیم ډول باندې ډیلیټ شو. له ما څخه یې پوښتنه ونه کړه چې آیا دا پروګرام یا دا شارټ کټ تاسې غواړئ ډیلیټ کړئ یا نه. نو بعضې وخت له ما څخه کیدای شي په اشتباهي ډول باندې یو شی پاک شي. موږ ته باید یو ډیالوګ باکس راکړي راته ووایي پوښتنه وکړي چې تاسې غواړئ دا اپلیکیشن یا پروګرام یا سافټویر ډیلیټ کړئ. نو په دې خاطر چې همغه ډیالوګ باکس موږ تاسو ته راکړي نو موږ تاسو راځو دا کار د ریسایکل بین مربوط کیږي. ریسایکل بین باندې رایټ کلیک کوو پراپرټیز ته راځو او دې قسمت کې ډسپلی ډیلیټ کنفرمیشن ډیالوګ دا ټیک کوو اپلای اوکې باندې کلیک کوو. اوس که زه چیرې وغواړم چې دغه تصویر مثلا ډیلیټ کړم موږ تاسو ته باید مخکې له ډیلیټ څخه یو پوښتنه راڅخه وکړي چې دا غواړئ تاسې ډیلیټ کړئ که نه. زه په دې باندې رایټ کلیک کوم دوستانو راځم ډیلیټ ته یا د قسمت کې نه ښکارېږي دوستانو زه مستقیم ډیلیټ بټن له کیبورډ څخه پریس کوم. دلته تاسې ګورئ ډیلیټ ډیالوګ باکس موږ تاسو ته راکړو. دلته موږ تاسو ته وایي چې are you sure you want to move this file to the recycle bin. که چیرې وغواړو چې ډیلیټ کړو یس او که ونه غواړو چې ډیلیټ کړو نو باندې کلیک کوو. دا ده دوستانو. او بل کوم پروګرامونه چې موږ تاسې ریسایکل بین ته لیږو دوستانو یا ډیلیټوو مثلا مخکې ما د مایکروسافت ورد شارټ کټ ډیلیټ کړو هغه ریسایکل بین ته ځي. ریسایکل بین موږ تاسې خلاصوو. که چیرې موږ تاسې وغواړو چې بیرته همدا شارټ کټ ډیسکټاپ ته ولاړ شي رایټ کلیک کوو ریسټور باندې کلیک کوو مستقیم ډیسکټاپ ته راځي دوستانو بیرته. او که چیرې وغواړو چې همدا شارټ کټ د تل لپاره یا د دایم لپاره یا پرمننټلی همدا شارټ کټ ډیلیټ کو بیا له کیبورډ څخه شیفټ ډیلیټ باندې کلیک کوو. دلته دوستانو یاس باندې کلیک کوو هغه بیا ریسایکل بین ته نه ځي هغه د تل لپاره له کمپیوټر څخه پاکېږي دوستانو. نو دوستانو د نن ورځې درس همدومره بس ده په دې خاطر چې د ویډیو لینټ زیات نه شي دا درس موږ په همدې ځای بس کوو. نور درس به بیا په بل ریکارډ کې ووایو دوستانو. تر بله درسه مو په الله پاک سپارم دوستانو. ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.